بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ د نننۍ ورځې درس هغه که چیرته مثال په ډول سره موږ غواړو لیکل شروع کړو، نو که چیرته غواړو لیکل د ښي طرف څخه شروع کړو، راځو په دې الاین رایټ باندې کلیک کوو، نو زموږ لیکل به له ښي طرف څخه شروع کیږي. مثال په ډول افغانستان یو هیواد ده، چون دا پښتو ده نو تاسو کولی شئ چې د ښي طرف څخه دغه الاین سنټر رایټ باندې کلیک کړئ. د دې شارټ کټ زه هم درته وایم کنټرول پلس آر نه استفاده وکړئ، نو کولی شئ چې خپل لیکل د ښي طرف څخه شروع کړئ. همدارنګه که غواړئ خپل لیکل مو له منځ څخه شروع شي، نو تاسې کولی شئ چې راشئ او دلته تاسې منځ انتخاب کړئ. تاسې وګورئ دلته راځو سنټر باندې کلیک کوو، الاین سنټر په دې باندې کلیک کوو، نو زموږ لیکل د دې ځای څخه هم شروع کیږي. داسې هره ژبه باندې چې تاسې لیکل کوئ. او د دې شارټ کټ چې ده کنټرول پلس سی ده، کنټرول پلس سی دا یې شارټ کټ ده. که مثال په ډول سره زه غواړم چې لیکل دې د چپ طرف څخه شروع شي، نو زه به کنټرول پلس نو زه به راځم دلته الاین لیفت باندې به کلیک کوم. مثال په ډول زه غواړم چې د چپ طرف څخه لیکل وکړم، نو زه به داسې لیکل کوم. او که چېرته شارټ کټ زموږ کنټرول پلس ایل ده د لیفت دپاره. د دې نه وروسته مونږ راځو که چېرته زه غواړم چې مثال په ډول سره یو څه ولیکم. زه لیکم مثال لاندې نقطې باید هر شاګرد په نظر کې ونیسي. زه کولی شم د لیکنې لپاره بولټس نه هم استفاده وکړم، نو راځم دلته بولټس باندې کلیک کوم. که هر ډول بولټس تاسې انتخابوئ، دا انتخابوئ یا دا انتخابوئ یا دا ټیک مارک انتخابوئ. مثال زه غواړم چې دلته دا ټیک مارک څخه استفاده وکړم. هر شاګرد نو که تاسې که غواړئ مثال دې ته د بولټس نه استفاده وکړئ، نو د دې نه بل ډیزاین هم تاسې انتخابولی شئ. دا انتخاب کړئ ورته، یا همدارنګه دا انتخاب کړئ ورته، یا هر ډیزاین چې تاسې انتخابوئ کولی شئ چې د دې نه استفاده وکړئ. بل مثال په ډول سره زه غواړم خپل لیکنې ته نمبرینګ ورکړم، یعنې مثال زه غواړم خپل لیکنه زما لیکنه دې نمبرینګ واخلي، نو زه داسې لیکم چې لاندې 5 نقطې باید په نظر کې ونیسو. راځئ اول راځو نمبرینګ ته. که نمبرینګ اخلو که اے بي سي اخلو، مونږ که هر څه لیکو. مثال په ډول هر شاګرد باید په خپل وخت حاضر شي، هیڅ نو تاسې وګورئ دلته که تاسې هر څومره نمبرې ورکوئ کولی شئ د دې دپاره اے بي سی نه هم استفاده وکړئ. دا شکل باندې نمبرینګ اخلئ. مثال راځو مونږ مثال داسې انتخابو، داسې چې هر څومره نمبرې تاسو ورکوئ، کوچنی اے بي سی په دې شکل، لوی اے بي سی رومیه دا دوسې په دې شکل اوسیږي، په دې شکل. نو تاسې کولی شئ چې د دې نه استفاده وکړئ او په دې شکل باندې تاسې نمبرینګ ورکړئ داسې، نو د دې نه هم استفاده. او زه غواړم دا مې نه دي په کار، نو رابشم دلته په نن باندې به کلیک کړم. نن باندې به کلیک کړم نو دا نمبرینګ به د دې څخه لرې شي. بل که چیرته مثال په ډول سره مونږ غواړو چې لیکل وکړو، تاسې وګورئ this is a car. تاسې وګورئ دې جملې ته مونږ راځو دلته په دې باندې کلیک کوو. دا به داسې انتخاب کوو. اول سلیکشن ضروري ده چې مونږ باید سلیکشن واخلو. نو راځو دلته چینج کیس ته. که غواړو چې مونږ سنټنس کیس لوور کیس ټول توري دې کوچني، نو په دې باندې کلیک کوو. که غواړو چې ټول توري دې غټ اوسي اپر کیس باندې کلیک کوو. او که غواړو چې د هر توري دې لومړی توری غټ وي، نو په دې باندې کلیک کوو.
او همدارنګه ټاګل کیس لومړی توری دې کوچنی اوسیږي او نور دې غټ اوسي، نو د دې نه ډېر استفاده مه کوئ. نو موږ راځو اصل چې ده هغه موږ د سنټنس کیس نه استفاده کوو چې د ګرامر د اصولو په اساس تاته څه شی صحیح جمله درته درکوي. نو دا زموږ دا درس و. همدارنګه که چېرته زما دغه لیکنه ده زه غواړم دغه لیکنې ته داسې یو رنګ ورکړم، اندازه یې زیاته کړم، همدارنګه بولډ یې کړم، ایټالیک یې کړم. ما په دې لیکنه کې مختلف ډیزاینونه وکړي. غواړم چې دا د خپل ساده حالت یا عادي حالت ته راشي. نو زه راځم دلته اول سلیکشن ضروري ده. په مایکروسافټ ورډ کې چې کله هم کار کوئ سلیکشن اخلئ، دا به داسې انتخاب کړو او را به شو کلیر آل فارمټینګ، یعنې څومره ډیزاین چې تا ورکړی دا به له منځه یوسي او ساده لیکل به تاسو ته درکړي. تاسې بیا دې ته وګورئ. دې ته مثال په ډول سره زه رنګ ورکوم، داسې اندازه یې هم زیاتوم او همدارنګه بولډ یې هم کوم، ایټالیک یې هم کوم. نو زه به راشم کلیر آل فارمټینګ ته، په دې به کلیک کوم. نو هغه ټول کوم تاسې ډیزاین او فارمټ چې ورکړی نو هغه کولی شي تاسې بیرته خپل عادي حالت ته را تاسې وګورئ په دې شکل باندې.